ग्रीन टी किस तरह पीती हैं, वर्ल्ड कप में जैसे ग्रीन टी पी रही है। चेक करें इनको, चेक करें। अभी फीफा वर्ल्ड कप भी चल रहा है ना, ये फीफा वर्ल्ड कप में ग्रीन टी पी रही है। पाकिस्तान में मुझे तो जाना नहीं, फुटबॉल ही जिस तरह ही है सी वर्ल्ड कप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगरो वीडियो تاسو کته د نجیبه فیض زه به تاسو ته دا ویم چې نجیبه فیض چې زموږ په خیبر پښتونخوا کې کوم څه شروع کړی دي، پښتانه هغه افغانیان هغه هر څه په شرمونو باندې او شرمول، یعنی کومه فحاشي چې دی شروع کړل. لکه تاسو د دې ټیک ټاک اکاونټ ورشئ، د دې نه علاوه د دې نور کم سوشل میډیا کم پلیټ فارم چې دی هغې ته ورشئ او د دې کم د فحاشۍ ویډیو چې دی هغه تاسو وګورئ نو حق حیران بشئ. ځکه چې بار خو کله مخکې به په انسټاګرام لایو راله د جیری سره به دی ګپ لګوو، په لایو کې به داسې کنځل دی یو بل ته شروع کړه چې کم کتونکي چې وو هغه به په دې مجبوره شو چې خپل موبایل یې بندې کړي چې ماشومان سب ورڅخه خوا کې ناست وو چې آیا دا مونږ څه ګورو څه روان دي. نجیبه فیض که هلته افغانستان کې څه واقع وشي نو په هغې باندې چې کوم دی داسې بحث پې وکړي وایي چې آیا په افغانستان کې دا وشو، کله پکې راشي د مکر جړه شروع کړي چې آیا افغانستان چې دی هغه په ختمېدو دی او داسې وشو. که تاسو بیا د دې ټیک ټاک اکاونټ راشئ، تاسو په سکرین هم کتلی شئ، د دې کم ویډیوز چې دي هر ویډیو دی داسې کړله چې هغه کم د پښتون کلچر چې دی د پښتون کومه کمیونټي چې ده په هغې کې هغه داسې سود نه کوي چې آیا یو پښتنه جینۍ چې ده هغه به داسې ویډیو جوړوي او یا داسې پښتنه جینۍ چې دی هغه داسې ګرځي. یعنی ټول چې کم دی د پښتونخوا کم رسم و رواج چې دی نو د هغې نه ډېر زیاته اوټ ده. ډېر کم سوشل ورکر چې دی هغه ورته هم ریکویسټ وکړو چې آیا نجیبه فیض کم کارونه چې تا شروع کړي دا پرېږده، مونږ هم په دې ویډیو په وساطت سره دې ته یو ریکویسټ کوو چې آیا څه چې کوي زموږ پښتانه هغه بدنامې خو دې ته وګوره او داسې قسمه حرکتونه چې دي هغه نور مه کوه. ویډیو در سره مخکې شیر کړئ چې نور کسانو هغه هم ته پته ولګي نجیبه فیض ته دا خبر هغه ورسي. دغه ویډیو و دغه معلوماتو تاسو سره شریک کړو، امید لرم ویډیو به خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نوي یې چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره. انشاءالله په بل ویډیو کې به ملاویږو. د نن دپاره دا کافي وه. د لوی الله په امان.